او اوسنو جونو په ځان داسې کانې کړي دي چې اوسنو جونو په ځان داسې کانې کړي دي چې لکه چې مشره خور د کشر خور جامې واغوندي طالب علمان دي زمونږ دا سوشل میډیا دا ډېره دې زمونږ سره ډېر زیات فیور وکړو داسې چلې را سره وکړو چې مونږ ته یې ځوانان کېنول ځوانان د ریفریشمنټ دپاره راغلي خو هغوی د دې ځای نه د ځان سره نوې نوې خبرې هم ویسي زمونږ صدر صاحب ډاکټر عباسین یوسفزي صاحب حنیف قیس صاحب په غزلونو کې هیئتي تجربې وکړې او دلته یې مونږ ته بیان کړې یو بل صنف قیس صاحب دلې ایجاد کو نوم یې وله کېښودو هغې ته یې پهه نوم وې هغه هم دلته کې زمونږ کشرانو دا خبره واورېده نو د شموزو خاوره ډېره تاریخي خاوره ده د دې کلي ملکانان او د دې کلي خانان او د دې کلي غریبانان او د دې کلي شاعران ټول چې دي نو د احترام او د عزت قابل خلک دی زه خو زما خو دا شاعران ټول ملګري دي خو دا دیندار صاحب چې دی نو دی خو داسې سپینګیری دی خو زه په ده باندې مین یم دی زما ډېر زیات خوښ دی زه دله راغلی یم نور ملګري هم ټول دي خدای دی لري په هر حال ډېره ښه مشاعره وشوه هغه زه درته یو خبره کوم کم خلک چې چغو چغارو له راغلي نو هغه تلي دي او کم خلک چې مینې محبت له او سنجیدګۍ له راغلي شاعران هم او اورېدونکي هم هغوی ناست دي نو زه ډېر زیات خوشحاله یم چې زه هغه کسانو ته شعر ویم چې څوک د شعر اورېدو دپاره راغلي دي چغو چغارو له نه دي راغلي زه یو څیز دی دیدار طاهر صاحب شته کتلی دی چې پته نشته چې نظم دی که غزل دی که څه شی دی خو ما ولې سرخط ورکړی دی چې انقلابي نه یم چې په کردار ذهن او زړه انقلابي نه یم طنز دی چې په کردار ذهن او زړه انقلابي نه یم ښکاره خبره ده چې زه انقلابي نه یم چې په کردار ذهن او زړه انقلابي نه یم ښکاره خبره ده چې زه انقلابي نه یم او چې په یوه شړۍ کې ټوله زندګي تېره کړم چې په یوه شړۍ کې ټوله زندګي تېره کړم انقلابیانو زه هغه انقلابي نه یم چې په یوه شړۍ کې ټوله زندګي تېره کړم انقلابیانو زه هغه انقلابي نه یم او د زمانې د پیسې شړنګ زما په غوږو کې دی د زمانې د پیسې شړنګ زما په غوږو کې دی بیدار سړی یم زه اوده انقلابي نه یم د زمانې د پیسې شړنګ زما په غوږو کې دی بیدار سړی یم زه اوده انقلابي نه یم او انقلابیان راله په خپل صف کې ځای نه راکوي انقلابیان راله په خپل صف کې ځای نه راکوي زما په خیال باندې زه ښه انقلابي نه یم انقلابیان راله په خپل صف کې ځای نه راکوي زما په خیال باندې زه ښه انقلابي نه یم او د انقلاب لارې ګودرې مې په خپو پرېوځي د انقلاب لارې ګودرې مې په خپو پرېوځي زه د شاکر په شان بې زړه انقلابي نه یم او دا یو غزل دی سایم صاحب چې ګلاب رامبیل چامبیل غانټول ریدے په ځان مین کی ګلاب رامبیل چامبیل غانټول ریدے په ځان مین کی داسې څوک هم شته چې دا ټول سپرلی په ځان مین کی ګلاب رامبیل چامبیل غانټول ریدے په ځان مین کی داسې څوک هم شته چې دا ټول سپرلی په ځان مین کی او د شمال صاحب د کوه قاب خاپیرۍ څه په ناشنا انداز کې د کوه قاف خاپیرۍ څه په ناشنا انداز کې په یوه ډرامه کې پېښورۍ لالۍ په ځان مین کی د کوه قاف خاپیرۍ څه په ناشنا انداز کې په یو ډرامه کې پېښورۍ لالۍ په ځان مین کی او د مینتوب هغې معیار ته رسېده غواړم د مینتوب هغې معیار ته رسېده غواړم
چې مین داسې شي چې خپل لالی په ځان مین کړي د مینتوب هغې معیار ته رسېده غواړم چې مین داسې شي چې خپل لالی په ځان مین کړي او اوس د وړو زړونو کې مینه کرل ډېر ګران شوي نیازک خانه اوس د وړو زړونو کې مینه کرل ډېر ګران شوي بس دا پوره ده چې څوک خپل بچی په ځان مین کړي اوس د وړو زړونو کې مینه کرل ډېر ګران شوي اوس د وړو زړونو کې مینه کرل ډېر ګران شوي بس دا پوره ده چې څوک خپل بچی په ځان مین کړي او د انقلاب لارې بیخي څوک بندولی نشي د انقلاب لارې بیخي څوک بندولی نشي چرته به څوک ښکلی سمسور سپرلی په ځان مین کړي او د یو سړي د صداقت دپاره دا پوره ده د یو سړي د صداقت دپاره دا پوره ده چې دی په ټول عمر کې یو سړی په ځان مین کړي د یو سړي د صداقت دپاره دا پوره ده چې دی په ټول عمر کې یو سړی په ځان مین کړي او یو اعتراف دی چې شاکره دومره بصارت او بصیرت دی نشته شاکره دومره بصارت او بصیرت دی نشته تا خو دې داسې په خپل رحم خدای په ځان مین کړي شاکره دومره بصیرت او بصارت دی نشته تا خو دې داسې په خپل رحم خدای په ځان مین کړي او یو دوه درې شعر نور وایم شاکره دومره بصیرت او بصارت دی نشته تا خو دې هسې په خپل رحم خدای په ځان مین کړي تاسو چې ډله پر زیاته په هر لور د زورور وي ډله پر زیاته په هر لور د زورور وي شور د زورور وي هم زور د زورور وي او مونږ ورسره هسې دا د پړي سر نیولی دی نور که په رښتیا شي کلی کور د زورور وي مونږ ورسره هسې دا د پړي سر نیولی دی نور که په رښتیا شي کلی کور د زورور وي او خدایه د غریب سړي د پور نه مې ساته ګورې خدایه د غریب سړي د پور نه مې ساته ګورې پور دې وي راپورې خو چې پور د زورور وي او دا جینۍ به ولې د اسمان په جای قدم نږدي دا جینۍ به ولې د اسمان په جای قدم نږدي یو چې ښایسته وي او بله خور د زورور وي دا جینۍ به ولې د اسمان په جای قدم نږدي یو چې ښایسته وي او بله خور د زورور وي او ګل به د لمبو په منځ کې څنګه مسکی پاتې شي مه کوه شاکره مینه اور د زورور وي دوه شعره ویم دوه درې چې زمونږ په دې خبرو کې د خوند او ښکلا څه دي زمونږ په دې خبرو کې د خوند او ښکلا څه دي یارانو که رښتیا را باندې وایې نو دا څه دي او چې فکر ورته وکړم نو دا ټول جهان زما دی چې فکر ورته وکړم نو دا ټول جهان زما دی چې فکر ورته وکړم نو په دې کې زما څه دي او زما چې فکر ورته وکړم نو دا ټول جهان زما دی چې فکر ورته وکړم نو په دې کې زما څه دي او زما په ګریوانۍ ټک وهله تڼۍ وي زما په ګریوانۍ ټک وهله تڼۍ وي شاکره نو په دې کې اوس د زړه د درزا څه دي زما په ګریوانۍ ټک وهله تڼۍ وي شاکره نو په دې کې اوس د زړه د درزا څه دي چې د خپل فکر د ښایسته پیغور جامې واغوندي چې د خپل فکر د ښایسته پیغور جامې واغوندي ډېره مزه کړي چې سړی د اور جامې واغوندي او د اختر شپه وي د اختر ورځ وي ویم چې ټول جهان ته اور ورته کم د اختر ورځ وي ویم چې ټول جهان ته اور ورته کم چې یو ماشوم له غړ سوغړ وي نور جامې واغوندي او شعر دی د اختر ورځ وي ویم چې ټول جهان ته اور ورته کم چې یو ماشوم له غړ سوغړ وي نور جامې واغوندي او خدایه که اوړی دی خو ته واورې راووروه خدایه که اوړی دی خو ته واورې راووروه که دغه خلک د یخنۍ په زور جامې واغوندي خدایه که اوړی دی خو ته واورې راووروه که دغه خلک د یخنۍ په زور جامې واغوندي او اوسنو جونو په ځان داسې کانې کړي دي چې
اوسنو جونو به ځان داسې کانې کړي دي چې لکه چې مشره خور د کشرې خور جامې واغوندي بس اوسنو جونو به ځان داسې کانې کړي دي چې لکه چې مشره خور د کشرې خور جامې واغوندي او یو دوه درې شعره بس چې که ځان دې کړلو ځمکه نو اسمان به درنه جوړ شي که ځان دې کړلو ځمکه نو اسمان به درنه جوړ شي د چا د سترګو تور به شي جانان به درنه جوړ شي که ځان دې کړلو ځمکه نو اسمان به درنه جوړ شي د چا د سترګو تور به شي جانان به درنه جوړ شي او یه ځان له ناستو د حسرت پوکو کوونکو یه ځان له ناستو د حسرت پوکو کوونکو پوکې پوکې رایوځی شي طوفان به درنه جوړ شي یه ځان له ناستو د حسرت پوکو کوونکو پوکې پوکې رایوځی شي طوفان به درنه جوړ شي او په ګوته ځان سنډې او د سرو شونډو په ارمان یې په ګوته ځان سنډې او د سرو شونډو په ارمان یې د اور نه چې راتېر شي نو پیزوان به درنه جوړ شي په ګوته ځان سنډې او د سرو شونډو په ارمان یې د اور نه چې راتېر شي نو پیزوان به درنه جوړ شي او د اوسپنې سپلی چې په غزل پسې زړې کې د اوسپنې سپلی چې په غزل پسې زړې کې شاکره نو شاګر چرته د ګران به درنه جوړ شي ډېره زیاته مننه